صديق تشتي سلورني والكير لو باري تاتكو سينجل خبا بسم الله الرحمن الرحيم مردان تراغلی او مردان کې د بنو او د سوابای او د مردان د 400 د ټیمونو ته وشيري خپل گیم نه مصر د سوابای افتار کې لاړی حماد بای خلک وسره راضي سوګه سره ټیک ټاک جوړي چونکی لاس خوګ دې مصر به دري خبره کې د مردان ټورنمنت په حواله من اسلام علیکم حماد بای وعلیکم السلام جی ستاسو ډیر مننه چې مردان تر ورسیدې جی احمد بھائی دار تو وے دلے کے ٹورنامنٹ خوف کر جوڑ چھے دے پاور مان زمین میں نوال تا زیادہ تر کبڈی دی دن کو تتا سو سوی لگاڑے دو ٹول نوال خو چن ستاو ڈیر شکریہ دا کوم دو شکریہ نہ پاس چھے نو تامن سوال کو روزانہ اصل کی دا ٹورنامنٹ جو کڑے سوابائی رے دو مردان خلق کو چھے نو مو سا ڈیر زیادہ تاون کڑے رے سوابائی مشران بدی کی مو سا انوائٹ تھی نن دو بنو راغلی دا لکی او سرای نورنگ غرا غلی ری زمون کمبائن ٹیم چھے نو سوابائی را مردان دیر خیر سرا 400 را پکې درې ورخه سترنګ ټیمونه لري نو ان شاء الله غي سرنن گیم دی او فائنل گیم دی نو ان شاء الله چروغ جون دیو غټو به نور بتا سو د شو میچونه دل لګي کوي شو میچونه کوشش دارې زموږ چې میچونه ډیرو کو پکې مومن خبره دارا چې اصل کې جونیئر لکان دی غیب ان شاء الله نن به اعلان کی
نو مشران نه په تاسو کو چې سکیږي او سن کیږي خپل منوالو ته زمو منوالو ته تاسو خلاص خود دې په حال سو وي لاس می خوښ شوی ری هو بارل ز خپل ملګرو ته خپل پیم ته دا درخواست کوم چې موږ په دوا کې یت ساتي او خاص کر مشران ته دا ګراوند چې دینو موږ چې ګراوند ته را کوشش کنه د خلکو موږ سره مینا محبت ته د خلکو لپاره او خاص کر زمو د پلیرانو لپاره خصوصي دواګانې کوي چې الله پاک دې پلیران د خوګونو بچي او خاص کر مشران مونږ ډیر خوخایو ډیر ډیر مننه او ډیر ډیر شکریا مونږ سره نورنګ لکه مروت او بنو درې ټیمونه او پلیران او مونږ سره نن ورځ چې کم پلیران دي ما سره په سیټ کې کریم الله تاسو چې کم مخامخ ویني وجید بنو ټیم والا خانې خبیب الرحمن هغه در سره نور غلام پټان در سره او صفات الله دې داسې نور مونږ سره ډېر ښه پلیران دي او ماشاءالله نور مونږ راغلی یو مردان ته ډېر ښه کراوډ دی او لږ ټایم پس به تاسو ته ډېر ښه میچ په نظر باندې راځي مقابله نن ورځ چې مونږ کومه مقابله ده په هغه کې مردان صوبۍ چرسده دا درې ټیمونه دي چې بای کې احمد دی صدام دې پکې محبولا دې پکې ډېر ښه سٹار پلیران دې پکې او ان شاء الله لک ټیم پس بتا ست ډېر بهترین مقابله په نظر راځي جی دلته مونږ درې څلور پر دلته راغلی یو ان شاء الله مونږ مخکې دلته ډېر په شوق باندې راغلی یو اوس بیا دلته په شوق راځو ان شاء الله نیکسټ بیا په شوق باندې راځو او ان شاء الله داسې مقابله چې کېږي مونږ به هر وخت راځو چې عوام ته ون کوي هر ټیم به راځو جی دا ځوانان ارګنایزر دی د مردانو او د ټورنمنت ارګنایزر دی دا تور خان بسم الله الرحمن الرحیم مې موږ د لوبه شروع کړې موږ سره خپل مشران دی نه خپل مشران دی را سره کلی مرګری زهر خان چیرمن او اجی رحمان دی اترز میرا سره شاباش دی عبد الله مرګری ډیر ګا مرګری دی مې دا کبډی د موږ ډیر خو او سپورټ کوو زمونږ مشرانو نن په کار دي چې موږ سره د کبډي سپورټ کی او د مردان نه د تنازع ختمي کی زماره کې پکې مشرانو ته دا خواسته او نن خو ډېر خپل گیم دی ځکه چې کې پکې خوشتاران ناغلي صدام د بونو نه نور غلام صفات تی راغلي دي ملنګ کوي والا راغلي دي ډېر خپل گیم دی نامي ګرامي کلاړیان دي نو بس د دینه مزاغ شتل په کار دي او چې کوم کلی ګراوندونه آباد دي نو دایي هسپتالونه ویرانی او دا د ما ترزوې اجی رحمان ناظم صاحب دې به مې او دوه درې خبرې وکیا دا زمونږ چې کوم له نو د اجی رحمان سلام علیکم تاسو ډیره مهرباني چې مولا به لاند تنگ تم کې راځي او تماشي جوړي هي خوله تماشي جوړي او مونږ خلکو دا و چې خوله تماشي وکیا زهر ما راغلی نور خبرې باسه زهر ما مو کیه تاسو ډیره مننه ډیره مهرباني دا تور خان له دعوت ور کوم د مردان ریجن صدر دی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم بزو د مردان ریجن صدر خبرې کوم نو می تورخ په تور خان مشهور ما نو می عقل بادر دی او ان شاء الله د زیولادینا زیولاری رخ کله تماشه جوړه کړي او ظاهر دی ظاهر چرمن دی ما سره ډیر خپل خپلای جوړه کړي د مردان خلکو له ډیر خیسه درنه تماشه جوړه ده او بس خیله کم دا لکم کم چې کو د غور کوټي کله خاص کر د نشو تماشونه پیدا غدي او ان شاء الله چې تماشی په دې سپورتس کې تماشی زمونږ افسران لدا په کار چې دی لګا ترقی ورکی دواړه ټیمونه یو دا بنو نه لکی مروت بنو کوټ یو ټیم دین راغلی دی یو ثوابه 400 مردان دی ول یو سر ته غول یو سر ته بنو ولاړ او ډیر خپل مقابله دا ډیر خپل تماشا جوړ دا ډیر خپل پروګرام جوړ دی والسلام والسلام السلام علیکم محمد جی وعلیکم السلام محمد جی تاسو نوم زکا الله محمد جی دا راته وایا کلی کبړی تماشې په مردان کې جوړیږي تاسو زیاتر کم زیاتر زیاتر تماشو لته لري نه لري مونږ هو یار 400 دی او ثوابه پوری تلی و نور ډیر لري خو پنجاب منجاب ته مونږ نیو تلی خو دلته کې کم کبړی کیږي نو هغه لګ ډیر خو کلی پروګرامونه کیږي ډیر خو تماشګر ول راځي بل محمد جی مخ کې کبړی څنګه او سنای کبړی څنګه یاره بس دونه فرق خو پاکستان ها جی ها
اوس خو پکې لګه مطلب دی د پوینټونو دغه خبرې دي او مخکې خو به کلو کلو دغه وه هغې کې دا خبرې نه وې اوس خو لکه ورته لکیرې راښکلي د هغې نه چې کم کلاړي بار کېږي نو هغه لکه اوټ کېږي که نه محمد جی زیاتره عوامو د تماشایان ته څه ویل غواړي نو بس یاره ډېر ښه دغه دی دا خو د خلکو دپاره د کلي دپاره د علاقې دپاره تماشی او دغه یو سہولت جوړ شي. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. محمد جی د دې میچونو په حواله باندې زموږ مینهوالو ته لیدونکو ته څه وایي جی؟ نو بس دا خو ډېر په امن کې وشو جی. خلک ټول خوشحاله دي، تماشګر هم خوشحاله دي، کلاریان هم چې کوم دی نو ټول واقف دي جی. پوه شوې؟ هغې په خپل دغه باندې ډېر خوشحاله دي چې لکه د تنظیم د طرفه موږ ته هر قسمه سہولت دی، د هر قسمه دغه بل مجنن ته غټ میچ ته کنه غټ میچ د بنو او دی په حواله باندې زیاتره مینوالو ته او کبډ تماشان ته تاسو سویل غواړي موږ دا وایو چې تاسو د تنظیم ولا خیال وساته ویش چې یې د څنګه وای هغه شان کینه ویش او که څوک نام ورکینه دې نه خیر دا کوي ویش خو خلک تنگاوې ما من مننه تنگ نه کې دا د من مننه هر په خپل وخت کبډ کړی دا ما موږ لګه کړو وا بیا موږ نوونو سوام کړو مما جی مخکې کبډي اسانه وا کو اسانه اوس اسانه ده اوس اسانه مخکې ګرانه وځي مخکې ګرانه په دیو چا هو د کبډي کبډي خبره واکنه صاحب دې می او دغه بل زور برم په ډواړه کارو اوس صرف د زور او دوره د چله چله ده ډیر مننه ډیر مهرباني